भुवली नगोर तमाता संपसा غم کی چما ویني علم جاڑی جڑا ویرا سرنور علم پسا زبردست السلام علیکم ملګرو زم تاسو سره ورستا سو ملګری جنید خان په جنید خان افیشل چینل کې د الله هر کله وایم د شاسوار یو ډیر زبردست کلام در سره شریکوم د دې غانی به تاسو مخ ډیر زیات وړي د خشته आवाज خو اوس د ناتونه د مخ کې ناتونه وي خو چا دومره سپورټ نکو نو بیا ډیر زیات ډیسپوینټ شوی هم خو دا ویډیو کمپلیټ وګوره یار ډیر خولي आवाज باندې د رحمان بابا کلام ویل دي ایکسپلینیشن یې پکې هم کړی دی نو راځي ویډیو طرف لزو اخر کې په خپل خبرې هم کو او دا ویډیو که چیرې تاسو اوریجنل کتل غواړئ نو مرحبا مؤمن اسلامي او چینل دی په هغه باندې هم کتئ شئ راځي ویډیو طرف لزو په مطلب دی دسرو شوندو نه په غم چې د زړا ویني مسکی هر دم پسا نو ز رحمان پخ پلګرم يم چې مين يم چې دانور علم می بول سم فسانو يا غم خوري خو داس نه دا و غم خورا چې ز دلت در تناستیا مات کوري وای غل خغلا دسر او مال پنی مش پاکڑی پرڑا اور عزیزما دزڑگی چوری وای لی ونے شمنن میار لی دلے نا دے سو گیا دے لی ونے شمنن میار لی دلے نا دے دو جانو سردار لیدل نہ دے ټول مستر کې پټې کو او روزي مبارک ته بد خپل ځان پېښ اجالیان نه دي جالیان دې روزي مبارک ټول لیدل دي کنه ماشاءالله ویلی ونه شمنن میار لیدل نہ دے ما د دو جان سردار لیدل نہ دے چھ پیسہ ور سر نوی خود غریب وی ما غریب سڑے اخیار لیدل نہ دے مالداری او دنداری دس سر لری یا ما مالدار ایماندار لیدل نہ دے ہر ونا وپا نارنج کی می انار لیدل نہ دے نظر رحمان دا محمد دا در خاک رو بیم او ما دد پشان دربار لیدل نہ دے زبردست یار زبردست در رحمان بابا شاعری گریٹ یار مخ کی گوری دا جادو آواز دے یار دا شاسوار بہن ویسا عجیبا حسن لری حسن دا چاہے آدھی دا جانان نے آدھی آدھی دنیا جانان نا ویسا عجیبا حسن لری کل محمد عربی درب محبوب و ناز ول محمد عربی سبحان اللہ ویسا عجیبا حسن لری کل محمد عربی درب محبوب و ناز ول محمد عربی چرت جبرائیل چ مخ کی هم یو دم وهل نشی چرت جبرائیل چ مخ کی هم یو دم وهل نشی حلتا نہ هم د مخ کی تلے محمد عربی بالکل یار رب محبوب و ناز ول محمد عربی لوے سرداران او عاشقاں جڑ شلو دہ خو خلقنا منگیا دے
کم امت یادې دا امت یادې اخیری امت خپل امت یادې اخیری امت مونږ یادې او من سبا سکی دو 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 روپو دا پارا دا سلو سلو روپو دا پارا دا ڈالر دا پارا دا رحمون دا پارا دا ریالو دا پارا مخپل ایمان خرچ کړی دی بالکل غلط خبر صحیح خبر لوی سرداران او عاشقان جوړ شلو دا خو خلکو نا چپری نظر دے اچوالے محمد عربی بالکل یار بالکل چې پخشی باندې د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم لاسټر شوی یا په نظر لګیدل دي نو انسانان سکی چې زناور نه هم ډیر ویل وی دغه ولخت پک بیا ورکړي دي ډیر داسې واقعي په تاریخ کې موجود دي خو اوس فی الحال د شاسوار د رب محبوب او نازول محمد عربی سب ستاریف کوم اوز قاضی عجزیم رب قرآن کے دستایا لے محمد عربی درب محبوب و ناز ولے محمد عربی تاسو ته پاره دو شعر ڈالے دی ہوئے اوری دلی من منا ہم سلور دی دا رحمان بابا کلام دے دماغ خیال رحمان بابا شاعری دا اوری دلی من منا ہم سلور دی نازل شوی کتاب نا ہم سلور دی ید سلور فرشتو پلاس نظام دے امامان دی مسلک نا ہم سلور دی پسلور بازو گانو دی سفر دے یا جنازہ کی تکبیر نا ہم سلور دی نو رحمان وائی دا سلور مل گر تیاکڑا استاد قبر دی والو نا ہم سلور دی سلور مرګتیا مطلب دی چې هم د حضرت محمد صلی الله علیه و علیه وسلم طرف ته اشاره ده چې داغه کم مرګری و حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ حضرت علی رضی الله تعالی عنہ دا سلور ډیر پاخه مرګری و یا دی چې هم هغه طرف له اشاره و د رحمان بابا شریار ګریټ شاعری ده مخکې دو وای پراحت کې خو بهر سړې دیار شي یار هغه دې چې پسختا کې پکا وہی تولخ پلوان ترین تاوی گی چی امیر وی چی غریب شی ہر سڑے ترین بیزار شی بلکل بلکل دا پکی در رحمان بابا شاعری ام شاہ سوارو کا چونکہ شاہ سوار تاسو لپتا را چی دے دا سنگنگ نا دی کلا تبلیغ طرف لراغو دنا تو نہ ماتنو بھی خمون خلق دے آگا دغه کی سپورٹ نو کو بس مون خلق صرف تنقید کو په خلق باندې او جبیا کله خکار کوي نغه مون نه سپورٹ کو نو شاسوار لا مون لا بکار شي داس ټایم کې دے سپورٹ کو زکه دې بیا ډې سپورٹ شي اوس ټایم دوباره ویز سنگینګ لازم بیا پی ډیر غټه ایشو جوړه وخل کو په ویډیو جوړول نو دار شاسوار ډیر جادو یواز یار خشتہ आवाज او تاسو ورې دو او خشتہ کلام په کې هم په خشتہ आवाज باندې یار نو مطلب دا ویډیو دار شیر کول مقصد ما هم دا په دې وجه شیر کو تاسو سره چې دا سړی مخکې لاړ شي مطلب دا ناتونه دی شروع کی نو خشته آواز دی زموږ د پاره د مسلمانانو د پاره د خپل ځان د پاره دغه طرف لا د توجه نزي بل د کلام تاسو وکړو د حضرت محمد سلام صفات په کډیر زیات بیان شي ونات شریف ونات شریف کې خو د حضرت محمد سلام باره کې د محمد سلام صفات پکې بل یو پکې دا خبر راغه چې د محمد سلام چاله کتلې نه لوی لوی سردارات جوړ شوی دي نو دا بالکل صحیح خبر ده حضرت محمد صلی الله علیه وسلم چې چاله کتلی سچ سره لاسټ ټچ کړی دی دا سې زناور همشتا چې هغه سره حضرت محمد صلی الله علیه وسلم لاسټ ټچ کړی دی نو غي په لکه یو چیلې و هغه سره لاسټ ټچ کړو مطلب د او حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ چې د تل په لار باندې ډیر زیات وګی شو نو الته یو بډای خزه و هغه سره چیلې و نو دوی ولوي چې مونږ خو ډیر زیات وګیو په چیلې په دې لاره راکل نو زمونږ به ډیر غټ مهرباني وي تاسو نو هغه ولوی ابو ډای خد چې یار دا چیلې خو اوګی دا مطلب اوګی نه سوري دا چیلې خو او شدا دې کې پي نشته دا پي ناراضي دې کې حضرت محمد صلی الله علیه ولوی چې مالې پرې د عزت ځان لا پي دوشم چې کله حضرت محمد صلی الله علیه وسلم ته پي اول وشل نو هغه پي حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ یا حضرت علی و سره یا حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ اوس دې کې زغلتې غم چې کم کا سو سره نو دوی دواړو هم اوس کل ابو ډای له هم ورکل او بیا ته پاتې هم شو هغه پي
مطلب خبر دار چې سره لاس ټک شوی دی. بیا د هغه چیلی عمرم چې کوم دی د چیلی ایوریج ایج چې څومره مي تقریبا 8 سالی 9 سالی د هغه چیلی عمر چې کوم دی 30 سال ته رسېدلی او وټېور خو لکه ډېر زیات عمر هغه چیلی له خدای پاک ورکړی او په څه وجه چې حضرت محمد صلی الله علیه وآلہ وسلم لاس ورته ټچ شو. نو داسې ډېر سیزونه دي چې هغې سره صرف زموږ حضرت محمد صلی الله علیه وسلم ټچ شوی هم دی، نو هغې له خدای پاک ډېر یو لوی مقام ورکړی په دې دنیا باندې. داسې ډېرې خبرې دي، واقعیات دي، موجودې دي، نو څه ماله یاد نه دي. خو حضرت محمد صلی الله علیه وسلم چې کوم دی زموږ دپاره د دواړو جهانو سردار دی، اور زموږ دپاره به انشاءالله په دې دنیا باندې موږ هم ډېرې دعاګانې کړې دي، د هغه امتیان یو موږ، او په هغه دنیا باندې به انشاءالله هم بیا زموږ شفارش کوي. په څه وجه چې موږ د هغه امتیان یو، او موږ ډېر خوش قسمته قوم یو، ډېر خوش قسمته امت یو موږ چې موږ د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم په امت کې راغلی یو. نو دا یو شاډ غوندې ویډیو به تاسو سره ما شیر کړه. امید لرم ویډیو به ستاسو خوښه شي. د نور ویډیوز کتو لپاره جنید خان افیشیل چینل سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ، او کمنټ کې خپل رائے موږ سره ضرور پیش کړئ. والسلام.